ورځ دراته ګوره، اخیری ورځ دراته ګوره، بیا به د یو بل دلی دو ارمان کوله. وای اور چې بلیږي اخر مړ شي، اور چې بلیږي اخر مړ شي، د مینې اور سړی تر عمره سوځوینه. دا خو بالکل دا خو حقیقت دی. تاسو مینه کړې ده؟ مینه مې کړې ده، خو کیسه به بیا کوم. جمیل بابر پیژنې؟ جی آو پیژنم. جمیل بابر صاحب د پښتو د زړو فلمونو یو داسې اداکار چې ټول عمر به خلک یادی، ستاسو د لاسونو پړکار کې دلته راځي جمیل بابر. زما د یاسمین پتنګانو پښتنو سلام علیکم. زده کلچر فوم پښتونخوا ډیر مشکورم، او کم فنکاران چې وفات شي د هغوی په یاد کې داسې پروګرامونه دی جوړی، او زه خاص کر صوبائی وزیر ثقافت میاں افتخار شاہ ډیر مشکورم چې هغه زمون غوندې دې پروګرامونو ته خایست ورکئی. هغې ټول عمر کې چا سره تعلق ساتلی دی یو ښه دوست غوندې ساتلی، لکه څنګه چې یو مرد مرد سره تعلق ساتي، ښه میلمه دوست وه. او اکثر به سپلای به پنجدارې په خپل ژوند کې جوړې، او کالر به دالکان غوندې وو.